امام غزالی رحمه الله د عمرو بن دینار سے روایت را نقل کئی چې او سړی د مدینه منورې په ښار کې اوسیږي او د ښار په شاوخوا اطرافو کې د هغې د خور کور دی. نو دی همیشه د خور له ورځې د خور سره وسیله رحمی کوي. او یو ځل د هغې خور بیماره سو نو د هغې د پوښتنې و عیادت دپاره دی ورځي او راځي او د هغې خدمت کوي. د هغې بیمارۍ په خاطر باندې هغه د ده خور وفات سوله او چې کله وفات سوله نو هغه سړي د هغې زنانې د کفنو د دفن انتظام وکړ. لیکن د دفن په وخت کې د پټېدو په وخت کې د هغه سړي یو قیمتي بټوا یو د دینارو ډکه کڅوڼه هغه په دې خارو کې د قبر ځینې فاته سوله. چې کله د کفنو دفن سه واپس کور ته راغلی نو هغه شی د ده سره معدوم او نیستي و. نو دوباره ورته یو ملګری د ځانه سره روان کړی چې زه به هغه قبر لږ راشنم چې کله خپله بټوه مې پیدا کړه هغه بټوه به لاسته رارسم. امام غزالی رحمه الله مکاشفة القلوب کې دا واقعه را نقل کړې چې کله راغلی د هغه زنانې قبر یو څه وشانه چې کله ډوډۍ ته نه دی رسېدلی نو هغه سړي له هغه خپله بټوه په لاس ورنه. د هغه څه وروسته خپل ملګري ته وایي چې ته یو طرف ته سه زه په دا یوه خښته د دې ډوډۍ سره پورته کړم چې زما د خور سره الله تعالی دې قبر کې څه کوي. وایي چې کله د هغه زنانې سه هغه خښته راپورته کړه د هغې دا ټوله د قبر ډوډۍ د قبر د جهنم د سکروټو سره لبریزه ده او د هغې دا بدن د جهنم په سکروټو کې غوټ کیږي. نو هغه سړي نور تاب نه و درلودی ژر یې بېرته خښته ورپسې کښېښوله او نوره خاره ورپسې واچوله او راوخاتې ژر کور ته راغلی د خپلې مورو سه پوښتنه کوي چې مورې زما خور په کوم عمل کې مبتلا چې د هغې په خاطر الله تعالی دې ته په جهنم کې دا سزا ولورکوي د هغې عمل او د هغې د زندګۍ طریقه څه وه. نو هغه ورته وایي بچی ستا خور لمونځ ګزاره وه ستا خور عبادت ګزاره وه لیکن د هغې سره یو مرض ورسره و هغه دا و چې د انسانانو کورو ته به یې غوږ نیوی د انسانانو مجلسو ته به یې غوږ نیوی د انسانانو محفلو ته به یې غوږ نیوی چې په کوم کور کې به کوم خبره واورېدله په کوم مجلس کې به کوم خبره واورېده او په کوم محفل کې به کوم خبره واورېده نو د هغې خبرې رسول به دستي در بله کوره در بله محفله در بله مجلسه کوله.